مرګرو چې دا بمبه چې مونږه دا دغه خبره سٹارټ کړله د دې لوډ شیډنګ په باره کې نو هغه کډومبه اواز زمونږه په چیز ته هات مونږه الحمدلله زه په دې باندې فخر سره وایم چې نن نه دوه کال مخکې چې مونږه دا تحریک شروع کړو نو هغه کډومبه خبره مونږه په چیز ته هات کړې و دا اواز مونږ چت کړو دا هغه نه مخکې یو قسم د سينو چې هغه د دې اواز د په چیز ته هات اواز وکړو هغه نه چې کله افتاب خان کله دلته وزیر پانی او بجلی نو هغې د دې لپاره اواز څه چې هغوی عملي کار کړو هغوی بجلی بحال کړې وه او د هغې نه پس دا څونه ټینې ورچو نو چا د پچیس دیهات نوم هم نه واخیست بیا چې مونږ تحریک شروع کړو نو دې کې مونږ ړومبی اواز صرف د پچیس هغې نه پس بیا خلکو ته رایاد شو چې پچیس دیهات هم څه شته او د دوی بجلی کټتل دوو کارونه که درېو کارونه ډېر وخت بجلی کټتل مارونو زه صرف دقې له راغلی یم زه مونږ ګورو پارټیانې ډېرې دي هغوی خپل هغه کوي څوک وایي مونږ نظریې سیاست کوو صرف نظریه خرڅوي چې یاره مونږ د لارو کوڅو سیاست نه کوو د نظریې کوو خو مونږ نظریه همدغه ده ترقي زمونږ د پارټۍ منشور همدغه دی چې د قوم ترقي دلته چې کم لعنت پاندې زمونږ قوم اخته دی امنشیات دا آیس هغې په وجه باندې چې دا نوې کل چې هر سینګه د دغه ښکار شو د بدامنۍ ښکار شو مونږه کور کې مسلې جوړې شوې کورونو کې مسلې جوړې شوې د اقتصادي د پیسو مسلې جوړې شوې نو د دې مخنیوی به څوک کوي او آیا ښه نه ده چې مونږ یو داسې لار باندې روان شو په شریکه چې هغې کې یو پروګرام وي یو سیستم وي دا نه چې مونږ نظریه کوو مونږ نظریه به د جرمنی او د فرانس سره مقابلې نظریه ده یا د فلانکي شي نظریه ده زمونږ نظریه دا ده چې یار زمونږ قوم روچت شي زمونږ قوم یو لار به یو ټریک پانی شي زمونږ د قوم اساسي چې دي په دې قوم ولګي د دې فائدې باندې راشي زمونږ نظریه همدا ده زمونږ شروعات او د آخرت آخر دقې باندې سټارټ کېږي او په دقې باندې ختمیږي زمونږ د قومي وطن پاټۍ نظریه چې یاره که د دې قوم څه ښېګړم کېږي مونږ هغې هر یو فارم باندې هر یو دغه باندې به ولاړ وو انشاءالله او زما چې څونه دغه دی چې څونه مونږ ته خلق عزم ازمایش عزم دل دلتا نو اغي کی تاسو قتل چې دلتا واحد افتاب احمد خان شیرپو صاحب چې اغي دلتا د بجلی یا د ګیس په مت کې کار کړی دی او غي کولی شي تاسو ما ته وای دلتا په نور اوم تیر شو تاسو په دا یقین راځي چې دوی به تاسو نه سو لکه خپل هم تاسو ته دی اغي دا د غشته چې دی تاسو ته دا بجلی او دا د ټیک کړی شي رونو دغه لار اغلی او چې یار تاسو خپل ځان پیژن تاسو کنن خپل ځان نه پیژندو نو الله مکا تاسو براتلم کې بیا پینځه کاله پتیا رو کې په دغه شرمول کې پات نن را پاس خپل ځان پیژنې ملا تړ شه د دې افتاب احمد خان شیرپو او دې کې تاسو ملا تړ شه تاسو وسرو درې دې نو یقین ساته چې تاسو به ان شاء الله تاسو په مرسته باندې د دې تیارونه بروزه مونږ در لاس درکو خو چې تاسو لاس راکې مونږ در لاس نیولې مونږ غاړه درکو خو تاسو لاس راکې نو تاسو ګوره چې تیارونه مونږ وزو وکنه ان شاء الله راتلونکي وخت برنا ویدلتا راتلونکي وخت زمونږ د دې ماشومانو د دې الکانو د دې کولې او غرو خان دې ان شاء الله خو که مونږ ځانو پیژندو او مونږ خپل یو داسې ډلې سره روان شو چې آیا هغه مونږ سره په دې دغه کې مرسته کولی شي مونږه د قومي سیاست نه کوو مونږه لوکل د دیزی سیاست کوو د شبقدر د سیمې د پچیس دیهات او د مټې د دې سیاست کوو تحصیل شبقدر سیاست کوو مونږه به هغه سړي سره ځو چې هغه مونږه دې مسلو نه اوریستی شي نو زه بیا هم تاسو دا وایم چې یاره ځان وپېژنې زه پچیس دیهات دې ټولو ملګرو ته دا رور مشرانو ته رونو ته چې یار دې خپل راتلونکي نسل باندې رحم وکړي چې یار عمدسې د خلکو له لاس ورکړي عمدسې دغله چې یار د دې تیارونو او د دغه نه مباسي
کله پورې باغل ته دې نظریو پسې چغې وکړې چې فلان کی نظریه او ډنګری نظریه ټیک ته جی نظریه په خپل ځای خو زه خو مونږ خو دلته لوکل سیاست کوو نو دلته به انشاءالله ستاسو له مونږ لاس درکوو غاړه درکوو تاسو لاس راکړئ انشاءالله دا 25 دیهات دا ټول بشمول ټول شبقدر تحصیل مټه دوابا دا ټول به انشاءالله مونږ تیارونه روباسو خو ستاسو مرسته به پکاري ډېره مننه.